أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم مرگ ملمدے اے اندیشہ د احساس تر طبیعتا مرگ ملمدے اے اندیشہ د احساس تر طبیعتا چال ورس کی چو چو زلا چال جون کی وارا گئے ٹول مشران انزولو کشرانو تا سلامونا نیکی ہیلی او احترامات چختن تالا دیو کی جتا سرو جوڑ تر او تازہ د صحت او د عزت پجامہ کی پٹ ہوئی راځم خپل خبره ته یو څو خبرې کول غواړم چې پښتنو لږ سوچ وکړي لږ فکر وکړي چې موږ پښتانه په خپل پښتنه خبره دومره خوار وزار ولي لږ سوچ وکړي چې موږ پښتانه په خپل پښتنه خبره دا در په در ژوند ولي تیرو لږ سوچ وکړي چې موږ پښتانه په خپل پښتنه خبره پخپل شتمن پختانه خورا پخپل مالدار پختانه خورا د سوالګرو د گدېګرو د خیرمارانو په شان ژوند ولي تیرو لږ سوچ وکړي چې موږ پختانه پخپل پختانه خورا د غلامانو په شان ژوند ولي تیرو زمون حالات ولي نه بدليږي زمون حالات ولي د ورځې نه بلې ته خرابيږي د دې هر څه وجه څه ده د دې هر څه وجه چې اوس موږ پښتانه نه یو پاتې پښتنو که تاسو د خپل پښتون قوم یو مضبوط ترقی یافته او پرمختللی لیدل غواړئ او که غواړئ چې د دنیا د سیالو قومونو سره سیالي کول غواړئ او د خپل راتلونکي نسلونه دې ته یو خوشحاله سوکاله او ترقی یافته او سرلوړی ژوند ورکول غواړئ نو اے پښتنو پښتانه شئ که تاسو پښتانه شوئ نو تاسو به یو پښتون قوم شوئ که تاسو یو پښتون قوم شوئ نو له آمو تر اباسینا پښتنه خوره به یوه پښتنه خوره شي له آمو تر اباسینا پښتنه خوره به ستاسو پښتنه خوره شي له آمو تر اباسینا پښتنه خوره به ستاسو پښتنه خوره ثابت شي پښتو ژبه به له آمو تر اباسینا د پښتنې خاورې اولنی حق عمومي پښتون قوم به له آمو تر اباسینا د پښتنې خاورې اولنی حق عمومي که پښتون قوم په پښتنه خوره خپل اولنی حق وموندو نو د پښتنې خاورې په ټولو وسایلو سرکاري چوکو نوکرو به اولنی حق د پښتو او پښتون وي پښتو ژبه به د پښتنې خاورې د تعلیم د میډیا د دفترونو او د پارلمان ژبه وګرځي پښتنو ځوانانو ته به د نورو قومونو او ملکونو په خاوره د خپل ژوند د بربادولو په ځای د خپلې پښتنې خاورې د خپل وسایلو او د خپل سرکاري چوکو مالکانو ګرځي اے پښتنو که تاسو پښتانه شوئ تاسو سره په پښتنه خبره دومره وسایل دي چې تاسو به د عربیانو نه زیات مالدار وئ تاسو سره په پښتنه خبره دومره وسایل دي چې تاسو به د یورپیانو نه زیات مالدار وئ ستاسو ځوانانو ته به د نورو قومونو او ملکونو په خبره د ټیټو سترګو د نوکرۍ ضرورت پاتې نه شي ستاسو بچي ستاسو راتلونکي نسلونه به په خپله پښتنه خبره ستاسو سره د شهزادګانو د نوابانو د خانانو په شان ژوند تیروي اے پښتنو که تاسو پښتانه شوئ تاسو سره په پښتنه خبره دومره اوبه ده چې ستاسو به شاړه ځمکه پاتې نه شي تاسو سره په پښتنه خبره دومره بجلي ده چې تاسو به کارخانه بنده پاتې نه شي غرونه او ځنګلونه دومره چې د کارون خزانې ورته حیرانی پاتې کیږي او خوشحالیانې به دومره وي چې د سوره ایمان مینه به په پښتنه خوره لیدې شي اے پښتنو پښتانه شئ چې په خپله خوره شته شئ مننه خاوره